د شنیوارو د شپږو ولسوالیو اوسیدونکو غنی خیل ولسوالۍ کې د یووالي او سولې په ملاتړ یو ولسي غونډه کې وویل لا هم د دې سیمې خلک له ستونزو سره مخ دي، خو حکومت ورسره کړې ژمنې نه دي عملي کړې. دوی ویل شنیوارو لپاره د هغو غوښتنو، ستونزو د حل او یووالي په موخه د شپږو ولسوالیو په کچه هڅې کوي، او زیاتوي چې هغه ادرسونه ورته د منلو وړ نه دي او د شنیوارو استازولي نه شي کولی چې ټول شموله نه وي. تقریبا پروگرام جوړ کړی دار ولسوالۍ نه لس لس کسان مشخص سپینګیري ځوانان، او د دې نه مونږ بیا یوه شورا جوړو. داسې کار نه کوو چې یودم یو سړی راونیسو اعلان یې کړو. دغه شپېته قومي مخور او سپینګیري به په منظم ډول دغسې یو اشخاص، دغسې یو سړی چې د شنیوارو د حق نه په صحیح طریقې سره دفاع وکړه او د شنیوارو حق د مرکزی دولت یا د ولایتي دولت نه په صحیح طریقې سره وکړه. ها د سیاحت سیمه په ننګرهار کې روان دي چې زمونږ د شنیوارو دغه قومونه چې کوم دي د شپږو ولسوالۍ په دې کې نفاق راولي. زمونږ د نننۍ غونډې د همدې لپاره و چې مونږ څنګه کولای شو چې مونږ د خپل موجوده اتفاق وساتو او هغه خلکو ته داسې جواب ورکړو چې هغوی زمونږ په قومونو کې د بې اتفاقۍ لپاره لمن ونه وهي او زمونږ قومونه بې اتفاقۍ ته ونه هڅوي. تاسې خبر یاست چې څو ورځې مخکې د همدغه شنیوارو د شپږو ولسوالیو نه بعضې کسان هلته ننګرهار ولایتي شورا ته غوښتل شوي وو، او هغه هلته په دې نوم باندې ورته غونډه جوړه شوې وه چې د شنیوارو د اتفاق، حالان کې مونږ شنیوارو اتفاق لرو. دا چې هر څوک دا خبره کوي زمونږ د هغه نه سوء استفاده کوي د خسړیتوب نه. د قوم نننۍ غونډې موخه او هدف زمونږ دا و، زمونږ قوم چې دی ډېر ځورېدلی دی او ډېر کړېدلی دی. ټول افغانستان ته معلومات دی، ټولې دنیا ته معلومات دی، شنیوارو په بمونو کېنول شو، د شنیوارو ځوانان، د شنیوارو قومي سپینګیري او تېرې ورځې غمیزه تاسو ته یو څو میاشتې مخکې به معلومه وي چې د غنی خیلو په ولسوالۍ په دروازه کې کومه دعوه وشوه. مونږ شنیوارو هم حق لرو چې ژوند وکړو، او د اتفاق لپاره هم ناسته سره وکړه، مشورې هم سره وکړې، او د راتلونکي لپاره هم د دولت نه غوښتنه وکړه چې مونږ ته دغسې سهمونه راکړه په دولت کې. زمونږ ځوانان دي تعلیم یافته، او مونږ ځوانان هم حق لري په دې دولت کې، دولت لپاره قرباني ورکړي دي. دوی د سولې له روان بهیر هم ملاتړ اعلان کړ، خو وی ویل چې د خبرو ټکنی توپ او د جګړې زیاتېدل دا خبرې زیانمنولی شي. د غونډې ګډونوالو د جګړې لښکېلو غاړو وغوښتل چې یو توافق ته د رسیدو لپاره دې هڅې ګړندۍ کړي، او د شپږو ولسوالیو نه د دې بالا سپینغاره چین او د غنیخیلو نازیان او دور بابا ولسوالیو نه دلته د مختلفو قریو نه خلک راغلي دي، مشران او علما راغلي دي، او مونږ نن دغه په یو حساب کې د مشورې لپاره چې مونږ څنګه دغه خپل قوم په یو اتحاد او اتفاق کې سره راولو، او بیا خپل هغه غوښتنې چې د حکومت نه دي په نورو موضوعاتو کې یا په نورو څنډو کې مونږ مشکلات لرو، هغه ته په کوم شکل باندې مونږ رسیدګي وکړو. د شپږو ولسوالیو د اتفاق او د یووالي غونډه کړې وه چې دغه قوم کې بعضې خلک لاس وهنه کا د هغې لاسنیوی وشي، او انشاءالله شنیوارو کلکه وعده وکړه چې مونږ به په خپل قوم کې داسې چاله ځای نه ورکوو چې هغه زمونږ د قوم د بربادۍ سبب وګرځي. راټولو کسانو په هغه پریکړه لیک کې غوښتنه وکړه چې حکومت دې په ټولو برخو کې له شنیوارو سره خپلې کړې ژمنې عملي کړي، په سیمو کې د هر څه زر ټول ګټې پروژې پیل او ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي. موږ شنیوارو قوم په خپلو ولسوالیو کې پرمختیایي کارونه او تعلیم یافته ځوانانو ته په ادارات کې ساحه ورکړو. د شنیوارو دا اوسیدونکو پر داسې مهال د شنیوارو د یووالي لپاره غونډه کوي چې تر دې څو ورځې وړاندې د ننګرهار په ولایتي شورا کې هم د شنیوارو ولسوالیو لسګونو اوسیدونکو ناسته کړې وه چې شنیوارو کې د ستونزو د حل په موخه یې شورا جوړه کړه او مشر یې هم ټاکلی و.